Assalamu alaikum, Daya Jamia Fatmatul Zohra lal Banat, Darsaman Tasil Tal Zilahango, Yenidi Darsamanduki, Zanana Wala Tul Nagata Madrasa. De Zanana Wala Interest de Bara Dwagi Tunali Gideli, Yogir Daga, Sedadi Rosmara Kum Talobat Rasi, Sabag de Bara Tadris de Bara Ode Pare, O Kagir Gulubia, Mahki Urta Pardale Gideli, Nana Isana Shigatar, Bilkul de Sibandi. او دویم گیر دی سره مخ کې اځه کې هغه ته څه جلسه وی چې ځنه نو دی پر هغه گیر کوي هغه ته مېروانه غادر باندې کس دویم گیر څه کوم دغه تقریبا هر وخت باندې سره جلسو دی پر کولويږي او بیا څه کوم خلک جلسو ته رسی نه غوې په دې گیر باندې انټری کې یعنی ځنه نو دی پر دا به گیر کولوي او مخ کې کوم گیر مخه لغه دی طلبه دی پر څه کوم سبق ته رسی یا غو دې لپاره تقریبا هر وخت هغه گیټ کولوي په هغه باندې انټری کوي دا نن طرف ته ځو چونکې اوس کې د مدرسې چوټې نه فل خلی چوکان رسی نو په دې وجه مونږ نن رانووتو نن طرف نه مکمل ویډیو درته کوم ها ټول نو ول رسی دا مین گیټ سره یو کمره یا دی باندې لیکلی دار الخادم یعنی کمره برای خادمه نه دي چې وا مشر عمر ولا یعنی دی او ډېر عمر ولا خزه نوستي کومی هم زنانه د مدرسې ته رسی یا خپل وړکو پسې یا بل څه کور پسې نو هغه سره دا معلومات کوي څه څه شي پاره غلي یا چا سره مېلی وو نه که چا زوري کور وي هغه پرېږدي یا وړکو سره خپلو سره څه خبره کوم وړي او که داسې چوکه زنانه کومې راغلي نو هغو ته بیا یو رتلنې اجازات نه ورکوي ادي سیر نه څه کومې کمرې شروع کېږي اول د دفتر معاونه ناظمې تعلیمات څه کومې هم زنانه روشي نو هغه څه کله خادمې اجازات تېرږي نه ټول نه ول دیځې کې د سره ملويږي او د دې کوم چې سره ملويدان غوړي هغه ورته به دي چې تر وغوړي او دینه بعد د دفتر معاونه ناظم عمومي څنګه دي چې ګینی سره دویم نمبر کم رهږي دا ټلیفون کې باندې کاین کیس ایمرجنسي کې څه داسې حالات شو ته چوپ کوسته د مدرسې ته راتللی ولا نه وینه هغه به ټلیفون رفته هم کول شي دي چې مدرسې سره کې مدرسې ولا کوم کسون دی هغه به دي چې تکالو کې څه زوراتی چې سره ویډم وړي چې کوړه غوښتم وړي نه غوې دي سره پټه کوي ها کمرو کې دي چې څلرمه کمره یا کمره ابتدای علاج مولا ان کیس کچې ته ورکو ته طبيعت خراب شي یا الټي و غیره مختلفه خبرې پېښ کېدل شي نه غو واجب نه کمره نه دي چې تقریبا نه څنګه فرست ایډ ولا نه مغه علاج دي چې ورته مو سر کې او دې سره یو د بل نه نه کې کمپیوټر کمره دي چې کمپیوټر اپریټر نو سی هغه کوم کور کوي مدرسې والا کاغذي کاروي هغه دي کې کوي دې سره یو کمره یا آرامګاه برای معلومات یعنی کومه معلومات پیریډ فارغ وي پیریډ نه وي نه به دي چې آرام دې پاره نه موږ څنګه سکولونو کې سټاف روم دا سټاف روم دی دا درې کمرې دي کمره نمبر 1 ملاقات کا کمره او 2-3 نه دې کمرې یو ګیټ دی په لای یو بار کوم میل سیډ دا سړای ولا غ سیډ دی ان ان کیس کده سې چوک روغلو څخه خپل لور خور سره یا کور ولا سره ملويږي څ کور په باره کې نه غابیا اخسر نه اورته اجازه ملو شي او دې سره نه زنانه ته اجازه ملو شي نو به دي چې څه خبر وي هغه به دي چې یعنی ملوي دل شي ورته ها نه دې دې کم ری دی هغه دی پرې سې دې نه کوم ور کې فارغ شي نه علم پرې شي نه بیا مفتی کورس کوم پړوي نه غا دي چې پرول شي وا کمره دا افیکټ او بل دا حدیث ولا نی دی کمرو کې دا خصوصیت چې د دې یو کې بن جوړ شوی اخسر نور ته کمره لري کمره ته ګیټ پوتیا نخ په نور ته میل کوم استوزی علی مغا ورته سبا کې ودي په نه فیمیل فیمیل ویرا او ني طالبات ته نو ستوي او کې بن جوړ دا مکمل پر دې کې کې بن ته مخ یو نه تاسو سبق په اندازه ولګي او دینه وات چې څورا کمرې هم دي د درجو ول دي یعنی مختلفو درجو ول مختلفو کمرو کې سبا کې لکه څنګه مو سکول کې کچی پیلی نو ونیسا تر لسامه پر مختلفو کمرو کې نو د اکشن د دې هم مختلف کمرې دي خپل درجه دي پر خپل کمره جوړه نه غو کې ورګي خپل سبق تر سره کوي اټول نه غار کوم کلوس دار الحدیث نه تا مو وس نه بوس اکی بند بعد تو خاين ز کوم ترتیب سره کې بند جوړه دې سر نه زنا کوم علم حاصله غارسي او د کونج کې کوم کې وین جوړه دې سر نه مکمل باندې او خپل سر نه دی یو گیټ یو غو باندې ورته استاد رسی
هغه میک په ذریعه سره سبق ورته یي او پوسا سپیکر لګیدلی هغه په ذریعه سره آواز اورېدل شي او دیدی که دا بورد سیستم دا سی لگی داله چه دا یعنی تلاویر که نه نه نوزی نه نه لوڈ شی اخپنا استوز لیکن پو که اخپنا بیا و پس تلاویر که نو پس روشی یعنی دی ترتیب سر دا سبا کور گو تخیی او دا کم که بند جور دا بلکل دا سی ترتیب که جور دا تا سار ایس چانس نشتو یعنی سیدون اخی خود باندی سا پاس چات کم جور دا چات هم باند دا یعنی سپیکر په ذریعه سره آواز راوځي دی پله کومې وړکې وي هغو ته سبق اورېدل شي. دا یا کینټین یعنی کله چې 15-20 منټ وقفه وشي وړکو ته نه بیا که څوک څه خستن غواړي نه دیزي کې تقریبا سامان ورته میلویږي خپلې بجانې ورته لګېدلي بس هغو سامان ورښیي یعنی ضرورت سامان شته دوره څه ورته میلو شي څه هغه ورځ ته کومې هغه ورځ به په تېره شي او دیزي کې مختلف قسم ته بوډونه لګېدلي جگه جگه تو نه کسې حد کې لیموز دی رهی اچھا اخلاق ایک مہذب قوم کا شیوا ہے دین علاوہ مختلف زندگی ڈیر بوڈنے لگے رہے مختلف اعلانات دے پا رہے یا رزلٹ دے پا رہے تقریباً دری چالور نوٹس بورڈ ہم اور کے لگے لے لیے دا مشرق سیر تھا یہ بل حال نہ بس تقریباً زون تو وڑا گنے بلا مدرسہ مدرسے کی نہ یعنی علم نہ بغیر کا چوک تجوید زدکون غوڑی تفسیر حفظ نظیرا نه داغه یعنی مدرسې کې نن ورته هغه ترتیب هم شته علم نه بغیر یهو دی پر خپل هغه یو دوه چته ده کوم سټایل کې ده همدا قسم ته پوسه بلایه یعنی دی کې خپلې اوسلخانې او وزوخانه هر څه ورته بېله جوړ دي یعنی مدرسې کې نن داسې یو ترتیب ورته جوړ ده څه علم نه بغیر کومې طلبه داسې وي څه هغو قرآن تجوید کوون غواړي نظرا وي یا حفظ وی یا تفسیر وی نغه دغه مدرسې کې نه یو خپل ځای ورته جوړ کړي نغه کې کېږي دیگه بلا کې چې نه هم ورته جوړ کړي نه دا خو لوندې چات خو دې سره دویم چاته دا پوړی دی څنګه چې مو ته لوندې ویلي چې دارالقرآن چې کوم ده دوه چاته نه لوندې چې کوم ترتیب مو ته وښیل هغه بالکل پوس هم هغه ترتیب ده یعنې تجوید حفظ تفسیر نظره چې قرآن زده کوون غواړي هغه دي کې بېله مدرسې کې نن خپل ترتیب ورته جوړ ده نه دا یو کلاو باندې ځای پرېښی دی پاره چې اکثر مدرسو کې کوم سبق ویل چې هغه باندې بیا تکرار کوي نه کوم تکرار څه کوي نه هغه دپاره دا کلاو ځای پرېښی او دې سره د ننه یو بل حال هم جوړ ده کلاو باندې تکرار ورکیا ځای کوي نغه باندې غرمه لګي ژمي دې پاره یعنې ښه ځای ده څه غرمه ته نوسي طلباته او خپل تکرار کوي کوم سبق ولوي ښه نو دا ټول کلاسونه یم هغه کې بند ورسې لاندې مکومه خیلو ټولو کلاسونو کې به سبق یې هل شي خپله ورته استوز کې بند کې نوسي او کې بند فل بند وي نو څنګه یې مته وخیلو وخت سر نه ته کې بند ښیو نو دا فل سره مدرسه ډېره ښایسته ترتیب سره جوړه شوې هر څه خپل خپل ځای څنګه یې ته مو ویلو چې دغه کلاسونو کې کېبند لګېدلي نه لاندې کوم کلاس مو خیلی او هغه غټ کلاس و هغه وړکې زیاتې وي نه دې کلاس کې دره وړکې نه وي کم وي نو په دې وجه کلاس هم وړکې ده کوم المارۍ لګېدلې دې کې چې وړکې کوم کتابونه ځان سره وړي نه هغه دې ځای کې ګدي لکه څنګه مو سکول کې ډیسک راته یخه وي ډیسک کې ګدو نه هغه دا قسم ته وړکې دې ځای کې ګدي کوم سبا کې هغه کتاب ورنه راخلي باقی مغا که بند سیستم ده که بند نگیدله لسپیکر رو سر نگیدله اواز لسپیکر پر زیره سی رسی نور که بند فل بند ده او کمی دی والا استاز والا انترست ده اغا بل سیر نه شاید اخ سیر نه در ده وخیو مغا ترتیب ده بورد لگیدله بورد رو سپیل حال دی پله خدا چکل استاز روشی سباکی اینه ده بورد نه نیوسی او اخوان سباک رو کری که بیا پس رو
او دې سره د طلباتو لپاره بیت الخلا او روزخانه هم دي موجوده. دا نمازګای چې کله لمنځه ټیم شي بیا کومې ورکې وي هغه دي چې ورته چټیانې ښې مزداري ویلي وي یعنی هغه دي چې بیا لمونځ کوي اکثر بل نخ مسپخین ټیم لمونځ اکثر مدرسې کې رسي نو هغه بیا دې کې یاده کوي ورکې. دا کومه کمره ده؟ ډېره خوست کمره یې دي چې کوم وړ په تا چېرګي نه موږ سه تبلیغ ولا دعوه تیرګي نه کوم وړ کې څه علم وکي نه غوته ده چې ځ خپل وا په دې باندې عمل کو او دا علم به مخکې هم پیلو نه غا ټول کور دغه کمرې کې کیږي. خدایوه کمره دي کې لیکلي کمره اطفال یعنی دې کمرې مقصد دی چې هغه زنانه چې هغه وده شوي وي او د بچي و ماشومان یې وړوي نه هغه کور کې پرېږدول نه شي او سبق ته رسي نو هغو دپاره دا کمره جوړه یعنی کوم ماشومان دي هغو دپاره خپله یوه بجې مقرره نو هغه ننه کمره یاست او بتروم ده یعنی مکمل ترتیب شته څه مشکل نه وي زنانه ته هغه خپل تدریس کې لګیا وي سبق یې لګیا وي او ماشومانو ته دې چې سنبلېږي څه کله هغو فاروق ټیم شي نو بیا ورته غږ وکړل شي نه زنانه بیا واپس بچي ته راشي. او دې سره یوه بله کمره انتظارګاه یعنی زنانه که خپلو بچیو سره میلودن غواړي یا کور ورله سره غواړي نو هغه ټیم کې وړکي فارغې نه وي سبق یلو نو هغه بیا دې کمرې کې ورته انتظار کوي څه کله فارغې شي بیا ورسره میلو شي. او بله یوه کمره خصوصي مهمانخانه یعنی داسې هم کېدل شي چې بار سیر نه چوک ولمه نه روشي یا وفاق اگزام کې کوم حال باندې وي یا داسې چوک ویزیټ ته روشي نو هغو دپاره یوه خوست کمره بله جوړه نه هغه دیځي کې بیا انتظار کوي زنانه کومې راغلي وي او ټوله خوست خبر دی چې دیځي ته میل بالکل الاوډ نه دي صرف فیمیل دپاره دغه مدرسه جوړه شوې. دا کوم سیټ ده؟ دا د نارینه وله کوم سیټ ده مغه دی خپل بله ګیټ ده خاخ مو نه وخیلو او هر څه بله ترتیب ده. دا وړه کمره کومه کتل چې دا جنریټر دی کې غټ پروته مکمل مدرسې ته بجلی ورکوي او نور باقي دا کوم بلډنګ ده دا د نارینه وله کوم انتظام وله کسونې غندیځې کې وي نه نه نوز ته ښایي نتیجه کې دا وسهات کوان غوړن چې دا کوم بلډنګ ده یعنی د خمول چې دا د نارینه وله دفتري کومه غوي او دې سره خو کې دا کوم بلډنګ کتل چې دا ول دا د فیمیل وله یعنی زنانه وله دا ځان ته بلډنګ ده او دا ځان ته یعنی دود و خپله منځ کې داسې تعلق نشته یا بېله بېله یا دې ته کوم بېله ګیټ لګېدلی هغه ته بېله ګیټ لګېدلی. ها نو دا یا د نارینه وله کوم ځای کوم نارینه الیمون سبا ښایي چې وختي مو ته ویلي چې دې سر نه ورته کیوین سره رسي زیرې سره سبا ښایي نو هغه دې سر نه ګرځي. نه دا نارینه و سیټ ده او دې کې ټول نوال ښي سیټ ته رسي خصوصي مهمان خانه یعنی د جلسې په ټایم باندې ختمې بخاري شریف پرنس کوم علما روشي نو هغه به دې چې آرام کوي یعنی کوم الیمون رسي بار سیر نه هغه دپاره دا آرام خانه یعنی مهمان خانه آرام کې کول شي او دې سره خپل بدروم هم جوړ ده. او دې سره بله خوا کې عمومي مهمان خانه یعنی کوم د خپل علاقې والا خلک روشي خپل وړکو پسې هغه به دې چې ورته انتظار کوي ناست وي د جلسې په ټایم باندې ټولو خپلو زنانهو سره بچیو خویندو سره کوم سړي رسي نو هغو به دې ځای کې ورته انتظار کوي. دا کومه کانې کا کمره ده مدرسې وله کوم سټاف ته مالي وغیره کوم خدمتګاران دي هغو کمره هغه زه به دې ځای کې ټیکاله خوري کله ټیکالی ټیم شي او دا میل سټاف دپاره بدرومونه او د سوله ځای جوړ شوی نو دې ځای کې کوم کسان هغه اودس کول شي او بدروم استعمالول شي یعنی سهولت ورته موجود ده داسې شی نشته چې هغه موجود نه وي. دا یا دفتر نشر شات یعنی ننه مدرسې وله کوم لسپیکرو سیسټم ورته وخلو هغه ټول اندیجې نه کنټرول کوي یعنی کنټرول روم ورته وي څه اندیجې نه هر څه کنټرول کوي ورته. دا کومه کمره یې رهایش یا ساتیزه یعنی وختي ما دلته سټاف روم ځانه داسې کسان وي چې هغه پتېږي بیا هغه اندیجې کې پتېږېدلی شي او آرام هم کوي یعنی سبق نه بعد او د سټاف دپاره خپل یو کچن هم جوړ شوی سټاف وله یا کوم الیمون وي چې هغو د کچن د خپل ضرورت پوره کول شي. نو دا چې کوم دا دفتر اهتمام یعنی محتمم صاحب که زه دا بوي چې پرنسپل صاحب کوم دفتر دغه انده او دې سره خو کې چې کوم دغه دفتر نظمي مالیات
نه د مدرسې چې کله انټر شي نرینه او سیرتن دي یو راغه دی بغې چا جوړه کړې د استادانو خیال ساتنې دپاره بالکل ژمي کې چې کومې غرمه دپاره ښه ځای ده او اوړي کې د هوا دپاره سړه هوا لګي مختلف ګلونه یې ونې دي یخ سیرته هم ونې لګېدلې سو ډېرې ونه ورکې شته که اس کا وږي شي چوک به ونه ځم ته سوابې را شو کول شي ښه ټولو نه مین ځای ته ښیه کې بندو کومه خبره مو کړې وه نو دا زه راغله میل ځای نه راغلی دي منځ کې خپل یو ګیټ لګېدلی او خپله د کوم مخامخ دیول کتل چې د فیمیل مدرسه یې نو دې ته هر یو کس انټري نه شي کول صرف هغه کس انټري کول شي چې کوم ته محتمن طرف نه اجازت ویني چو پیریډ وي نه کې بند کوم سیستم دا ته زه ښیم داس وړوکه غندې کې بند جوړ ده دیدی ورطا استاز نوستی نسپیکار ایمپلیفایر سب لگی دلی دیدی ورطا سباک خی نامو کمل بانده فل یو زی ورکی کلاو نشتا بخی بانده او کم بورد مدر تخت کنه خیلو سروشی سباک ولی گل شی با دم اغا بورد دست اول اول مرتا خیلو دی پنه سباک ولی گل شی با پس تلاویر کل شی خلا ورد کتا سباک و خیل شی یعنی دیدی که دستی چانس نپیده که گیس استاز یا دیور که منس که برای حراس خبره یا اگر یعنی مکمل بانده فل بانده دا جای بیخی یخ پلا کمره نمتخلو مغا جای ده مکمل بانده مکمل دا سر فرو کرنه که بنده بلکل ورو که یعنی یو کاسور که نستال شی سبق و دوران که څو راګیټونه کتل چې دا ټول دا کیبن اندک ترتیب سره جوړ دي څو کوم درته وخایلو یعنی استاد روشي کې بند کې کینی کوم سبق یې نوی سبق ور سره د میک په ځای سره ورکو تا ورېدل شي او مغه ترتیب ده بورډ لګیدل او بورډ دی په لاره وړي اخ په لایو سي د کان کوي په یعنی کې بند مکمل تور باندې باندې څو په لور کې نشته ټول نه خاص خبره ده کوم کړکای ده دا کومه محتمم کمره مو خایله مغه کمرې نه پاتې یعنی مغه سیر نه دا بار کړکای جوړ کړه د دې مقصد لپاره جوړ ده چې دا کوم ځای ده څنګه ته موخه زده دی فیمیل یعنی ښځو مدرسې او د کوم نرینه والا بلډینګ دی هغه منځ کې کوم خالي ځای ده مغه نه هغه په دې باندې نظیر ساتي انکیس داسې غیر متعلقه کاس رونه شي یا استاز کوم دا هغه خپل پیرر ته لوړ ده که نه یې لوړ نه هغه په دې پاره دا کړکای جوړ شوی څغه وخت په وخت نه دي نه دي د کلکی په ځای سره دغه ځای نه ګرنې کوي مدرسې کې د نارینه او سیر ته یو لیبرری جوړ شوی څنګه کې هر قسم د دینی کتاب ملويږي یعنی مو اثر دا ورګي دا لیبرری ده فل نه دي کې خصوصیت دا د لیبرری په دې درته خاين څه دي کې کوم سزون دی هغه متلاقه کول شي او دین علاوه څه مدرسه کې کومې وړکې سبا کې یم غواړي سبا ته څه کتاب ضرورت شو نو هغه د خپل کور والا په ځایرۍ سره یو چټر ولیکي یعنې یو ورور پلار چوک د هغه په ځایرۍ سره کتاب غوښتل شي او هغه نه علاوه علاوه ټول نه خوص خبره ده چې لیبرری دی یعنې هر عام او خاص دپاره نو کلي والا هم چوک داسې دیني کتابونو شوقین وي چې کتاب پړوند غواړي نو هغه دې نه کتاب حاصلول شي طریقه یې ده سرو شي کوم محتمم دغه سره میلو شي کتاب غوښتنه وکړي که کتاب وي انټري بورنه وکړي او هغه ته به کتاب میلو شي څه کله هغه خپل مقصد یعنې کتاب پړو کړي نو کتاب واپس په بیا جمع کړي دي دا په مدرسې کې نارینه او سیر ته یو دا کانفرنس هال دې مقصد دی څه کله هم مدرسې کې جلسه وي د بچیانو والا خط پې بخاري والا نو کوم نارینه راغلي وي هغه دی سیټ ته بیا نارینه او سیټ ته نوستی دا حال کې او د لسپیکر په ځای سره د ښځو مدرسې ته هم اواز سي هغه څوره ترتیب دا دې ځای نه چلیږي یعنې د جلسې په دوران کې چې کوم بینات کېږي بینه کېږي هغه دې کمرې نه کېږي دا د میل کوم چات ته نارینه او سیټ مدرسې کې په هغه باندې سولر سیسټم لګولی چې هغه روغې مدرسې ته بجلۍ ورکوي تقریبا 50-60 پکې غرمو موسم کې ښه روم سره چلیږي
نه دا بالکل سکره مدرسه نوازی دا نرناو سیر نه خیری گت سیر بانده رسی دفتر نظم تعلیمات بالکل و بدین بعد بس و پس اگزیکت بیا پا مغای لکی بانده خدا کم خلی جای دا دیزی که فیلحال وانی لگی دلی خدا چو کم دا دا سال که دا جای پوت یا کواتو رای پارا یعنی دست استازون این مدرسه دی پارا چاگا تلاغتن نشی پتی که دن غوری نگو دی پارا انشالا انکریب فیلحال حالات نیو دستی چو جود شی خدا کلا هم چو ترتیب جود شی انشالا دی که با کواتو رای بیا جودی گی خواه ندی مدرسه که چو کم دی نرنا استازون تقریبا پینزه دی یعنی به شمول شیخ الحدیث او دین علاوه کوم خځې عالمانې استادانې دي تقریبا 35-40 جوړیږي او دې سره مختلف سټاپ مالی او کچا د لپاره کوک وغیره نه 10-12 کسونه هغه جوړیږي نه صفایي ولا مختلف کوم نو سټاپ جوړیږي تقریبا 10-12 کسونه نور هم دي ورسره د مدرسې په باره کې خو اورېدلی وم څو غټه مدرسه یې ښه کتلې م نه واخه خو اوس مو وکتلی مو علم کې خو داسې نه رسي چې دوره غټه مدرسه کې پي کې کې یا پاکستان کې بله وي یعنی هر لحاظ سره تقریبا دا مدرسه څه کوم یې مکمل دی وشي کمای ورکې نشته رګبه زیاته یه بلډنګ یې هم ډېر غټ بلډنګ ده او کومې وړکې دي وړکې هم ورکې ډېرې زیاتې زما په خیال کې روغې کې پي کې یعنی پاکستان کې به داسې مدرسه بله نه وي